قد نخلص ولا؟ غير ما رد باسمه. هذا ينجش بوضعك إذا ما سلمت. مريضو د شيري دا مالته بل هیڅ مریض نه درلود د شيري ته وولې دی د شيري ته بیا دی نه پورته سوې نه ساک شلې ده نه پر حرکت د بدن راغلې نه پسې انا برابرته څلو شین زور په دې مته په دې ستاره کې هغه برکاش نه کوه بارموس برابر جواب راکوم موز شار ده او د چرای شه قناه تر اوسه وسته نه شپه درې وسته دې بستر ده انا اوسه ته اوسه مریض دې دا درکله نه معلوم اوسه د اطفال په وخت کې فعلا چې دی هغه 260 مریض بستر لرو خو چې دا 260 مریض چې دی دا ګرد تنفسي مریضان نه دي موږ مختلف سیکشنونه لرو مثلا د خوارزواکي سیکشن لرو چې تقریبا 40 مریضان دي